دریم نمبر سبق د تاریخ اسلام ولا د تاریخ ولا غف مو بیان کړو کنه اهمیت اوس لا غونې دی په باره کې نور وضاحت کوي. ګوره نظر منخت تیل شي. نظر منخت مشہور ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی فروخت کے وقت جب بڑے بڑے سرمایہ دار زر و جواہر کے خزانوں کا جائزہ لے رہے تھے. دیس مشهور خبره د سکل یوسف علی السلام کوم ټینګ خرڅېدو کنه په هغه ټیم کې غاټو سرمایه‌دار منه پیسور سړي صحیح ده پیسادور تیل شي پیسادور سړي راغلیو چوب سونی راوړلې چوب پیسې راوړلې پیسادار زر و جواهر لیکر زر خو سونی تیل شي کنه جواهر منه للونه غمی یدی ولا خزانه بھی قتلې تو ایک بوڑیا سود کی کتنی اور پونی لے کر حاضر ہوئی تھی. یوا بڑے خزا غسر نور شنو کانا خدامه زونا د ترونو یو شای ګنډل او کتنی چشته کتنی نه د کتنی ده کتنی ګنډل شي تیر شي ده ګنډل شو شای اور پونی لے کر پونی معنا مقداری قلیل لاغونه مقدار کې شته د سره اندای راوړیو لکار سره په خپل واس نیولای کنه اندای راوړل لکه څنګه حضرت ابراهیم علیه السلام نے کله اور بالو کنه نور کې وی مرغی صرف مخو کې و بر راوړل نور څه واسره سدو خاندوی واسوس اور سره سن مړیدو کہ بازار محشر میں اس کا نام بھی یوسف علیہ السلام کی خریداروں کی فہرست میں درج ہو. اغیدی د پردا شاعر وړو کنه س قیامت کې بیا کله محشر ولګي حشر ندی یوسف علیہ السلام خستون کو خالق کی مون امارو شی دوڑ رخا مو د پر عزت شرافت تا. ایک نانجار جس کو محمد میاں کہا جاتا ہے یو نانجار وکانا دا غول کرونا سکے تختو مختو ولا محمد میاں دا دینما و شاہد عالم سرور کائنات رحمت للعالمین افضل المرسلین خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار اقدس میں ایک ناچیز ہدیہ لے کر حاضر ہوا ہے. دے سزسین دا محمد میاں دا کتابو ولا صاحب یہی کانا سزدی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په خدمت اقدس کې دا هدیه پیش کاوه یعنی دی هغه په باره کې دا خبرې لیکلې دوی وا هدیه شو چې په باره کې خبرې کې یو تحفه ده. شاهد عالم منه د دو زمانو بادشاہ شاه بادشاہ تیر شي دو عالم نه منه دنیا ته آخرت مراد دی. سرور کائنات منه د ټولو مخلوقات سردار سردار تیل سردار دو عالم ال شي کنه سردار کائنات رحمت للعالمین د ټول عالم د پر پیغمبر سم رحمت تا. افضل المرسلین په ټولو پیغمبرونو کې افضل ده. خاتم الانبیاء د ټولو نبیانو ختمون کده اخر کې راتلون کده. اس دی هغه په دربار اقدس کې دا یوا کامه هدیه ز پیش کاوه وړیم ده نه چیز معنا کامه اور به هزار احترام په زر احترام هزار معنا به وسرنده سی ټچ کړي سي ده اور بصد ادب پسل ادب سره ارز را ساه مود ارز د صدا ټکی دي یعنی شعر څخه کله خپل غات سکی خبره پیش کوي مصرا د عین وډوک ټکر کړي د مصری طرف ته ټول مصرا خو نه لیکي کنه اخر نه عین ولیکي شرش آنان کی خاک را بنظر کیمیا کنند آیا بود کی گوشه چشمه بما کنند خیردان چی عجب از بنوا زند گدارا. آنان کی آغا چی دا کنا خاک را بنظر سو خور تویو نظیرو کی کیمیا کنند اغنا سر زر جوڑی زن سڑای سو خور تا سو اکسی اغنا بے سر زر خود جوڑی آیا بود ساغر غلی کی گوشه چشم بما کند یعنی مو دا شاعر وڑی سمو تا دیسترگی پا خانگ کچی تا وک سیڑی رخابی گوشه چشم چش دل شی سترګې خانګ یعنی که پورا رته نه ګوري خو څه لږ رته وګوري دا به مو دپاره عزت وي. خیردا چې عجب عقلمندو ته په دې خبرې باندې څه تعجب کیدل شي از بنوا زند ګداره زی فقیر کمو باندې نوازش وکي مهرباني وکي نوازن چش دل شي مهرباني کول. ګدا منه فقیر یو ګد د هغه خو چش دل شي ګد ده آغا صداهی ورد کی نہیں چل تاکید الشی مو تاکید زون تا سچو بس ہی سرو چه حال بها گدها و گدها پڑے گی گدها مانا خر حابل ٹکدا. امید ہے صدا مومن دا کی حل کا بغوشان توحید اور امت کے ننحال
आपकी सवानेह हयात से बेहरंदोज होकर सआदत दारेन हासिल करे। हल का बगोशान तौहीदा का सुन तौहीद वाला मरहली त दाखिल दी। हल का बगोश होना शिश्तेल से हल का बगोश होना युशिता नवातल से दाखिल होना नवातली तेलश سکوم کسون توحید ولا حلقی تسن وتلی بگوشان شیدی او دی امت ولا نو نحال منا تنکی او خکولی قیمتی وڑکو تیلش سید نو نحال قیمتی خ آپ کی سوانح حیات سے دی پیغمبر سملا ژوند طریقونا سوانح چش تلشی طور طریقی دی پیغمبر سم ژوند ولا طور طریقی سدی ساغن شش بهراندوز ہوکر پیدامند ہوکر پیدامن شي نه استفاده ونه کی پیدا حاصله کی کوم سره د پیغمبر سم د ژوند ولا طور طریقونه څخه پیدا حاصله کی خو جواته خبره سعادت دارین حاصل کری دوړو جهانو کامیابی حاصله کی سعادت منه نیکبختی دارین منه دوړ جهان سید دونوں جهان دوړ جهان اور اس سیاہکار کے لیے او دماغ نے کمزوری سره د پاره سیاہکار گناهگار تل شدید من امرود کمزور ہے سیدہ موجب فلاح دارین ہو دی دوڑو جہان کمیابی واجه وگرزی فلاح شش تل شی کمیابی تل شی حی علی الفلاح منا کمیابی تر شی مار ٹک د فلاح موجب منا واجه دیزی کی عرض و التماس